نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا رب العالمین پدی صورت کی یو سو ضروری خبر خی کلب پجون کی نبی علیہ السلام تریلوی تکلیفون و سخت رالے او زیاد تکلیفون بدے کافر و دے طرف نو صحابہ بے تنگول پیغمبر علیہ السلام تا بے ضرر رساو نبی علیہ السلام بکل پڑیر تکلیف کی شو اللہ تا بے رجوع کرو خدے تا بے اجالل یو ذل دا بیت اللہ خواہ کی لا حجرت نو شوے پیغمبر علیہ السلام زان تا سادر دے سر تے خو دے املاس دے یو صحابی راگے حضرت خباب رضی اللہ عنہ دے صحابی دا خپلو سردارانو دے غلام اڑیر الوی سزا باور کولا وحبے پا گرم و گرم و شگو بے سملو پکے بے والا پڑے واچا و راحکو بے نبی علیہ السلام لراغو پیغمبر علیہ السلام تکینا سوید اللہ رسولت مونگ لولی دا خدے پا دربار کے سوال نکے پا مونگ خوڑیر الوی ظلمو نکی گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کینا استودا کافرانو پا ظلمونو دیر خپشو حضرت خباب رضی اللہ عنہ تیوے چے صبر کوا رب العالمین با منتلار کلو کی دا تکلیف با خدے ختم کی او دا تکلیف نپس با اللہ را خطرہ ولی او بیا فرمائل وی پخوانو امتونو کی دا سے خلق تیر شوے دے مسلمان بے راوستا او کافر با والا پسر دا پاسا ارا کے خود او ارا بے کو نیم بے یو خو غرزو نیم بے بل خو غرزو لیکن اغی تکلیف مغوی دے ایمان ننی دے اڑولی دغرنگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تم یہ مصیبت بپیخ شو تکلیف بپیخ شو بعض وقت کی سلیت تکلیف رسی گی نو اللہ ترجو کی رب العالمین ورطدی سورت کے فرمائل چھے تو زان تو گور تابانی بم سمر احسانات کری دی علم نشرح لکا صدرک سینم دلکولاو کری دی ہدایتم در تپسینہ کے چولے دے او دا صبرم دل در کڑے دے ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ستا پشا چکم بوجو او کم تکلیفون او امدن لر کڑل دشمنانم در لحلاک کڑل دا مدینے منوری غند خشتزیم در تا دا ہجرت مقرر کر نبوت غند عظیم الشان نعمتم دل در کر او پا مکم مکرمو بیت اللہ کی چی دا بوتانو کم راجو نام ختم کر پیغمبر خو پدی پا ذہن کی بوجی کنا ورفعنا لکا ذکرک او طول امت کے مستانو مچت کر فإنما العسر یسرا خفکے گا ما تکلیف سر راحت خاما خائی ناموا جی تکلیف بنی دنیا کی تکلیف بھئی خو تکلیف نہ پس برا حتی انما العسر یسرا او بیادا خبر وورا چکتا تا تکلیف و مصیبت یاستا و مت تا تکلیف و مصیبت رسی گی ور پس راحت بخام خی فیضا فرغ تفن سوب و الى رب کا فرغ اللہ و تیو دم خی دا مصیبت او دا تکلیف پا وقت کے اللہ مسلمان تیو دم خی کتابان دے کل مصیبت راشنو اللہ تلاول رجوع کا منزو کا یو دو رکات نفلو کا یا فرض منسیو کے داغے نفس اللہ تلا سجد کا اللہ تا میلانو کو خدا تزاریو کا اللہ باغ مصیبت اور تکلیف دے نگر کی نو خبر دا چی مصیبت با دنیا کے مسلمان سر لازم ملزوم دے دا مسلمان با نلومبی مصیبت لوی تکلیف دا شیطان پنجر بعد وقتی خلق ہوئی لکا دا کافر تگی نکی دوکا نکی غلا نکی غلطی نکی او مسلمان تگیم کئی غلام کئی غلطیم کئی کافر دا پردی مال پسے منڈے نہ ہوئی مسلمان اور پسے وئی کافر دا خپل عبادت خانے قدر کئی مسلمان تھی پکے پٹے اغلاتے کئی دا ولے بس کافر یوزل شیطان پا خپل پنجا کے غشتے دے کفر اور کڑے دے اسلام نے اوخ کرے باقی پی سکے تشکا اندر دے او دا مسلمان مثال دا اغے مکان دے بلڈنگ دے چپاغے کے
مال او دولت پروتی نہ شیطان پور انختی تش کنڈر نہ شیطان غل غلا نہ کئی دا اغی کنڈر نہ شیطان دا اغا کور نہ شیطان غلا کئی چاہے کسی شی پروتی دا کافر کا بنیادی سس چاہے اسلام دے و ایمان دے غیر سلب کر دے او کفر والا راوس تیرے بس کدی خکی او کنی کی کئی او کسا دا کئی او کدی جماعت خدمت کئی یو مالی نہ قبلی مسلمان خودی مسلمان دا غواز خوی پی رسی نو جلی اسلام نو باسی نو کوشش دے عمل پوری دا مسلمان ان خطے دے کلپی یو ٹرگی کئی کلپی بلا ٹرگی کئی کلپی بلا ٹرگی کئی نو خبر دا دا چھے پا مسلمان با تکلیفون و مصیبتون وی لوی مصیبت دا شیطان پنجا دا بل مصیبت پا انسان بیماری دا بیماری با پی زیادت رازی اولاد تا بے نقصان رسی گی مال تا بے نقصان رسی گی کلے بے پا مالا فترہ جی کلے بے پا اولادا فترہ جی لیکن دی با قدی مصیبت کے سکے اگا دم چی نبی علیہ السلام تا خدا و خو انما العسر یسرا انما العسر یسرا فیضا فرقت فانصب و الى ربک فرغب دا با یقین لدی چیرہ دی تکلیف نپس راحت شتا اسان دیا با خدا را ولی او دویم با سکے دویم با دی منزو کی نفل یا فرض و اللہ تا برجو کی رب العالمین فرمائے قرآن حکیم کے انما العسر یسرا انما العسر یسرا تکلیف کو پچا راشی اگے سر آسانتی آشتا دا مو آجی تکلیف راگے دینا بزو اوزم سنگا نا دی سر مخام خواہ سانتے انما العسر یسرا خو یرا دم در تگوری اللہ خول دے دا تکلیف پا بس ختم میگی فیضا فرق تفنس و الى ربک فرغب یہ منزو کے نمان دینا پس اللہ ترجو الى ربک فرغب خدا تے رجوع کا فن سب علماء جی کی زان پر دعا کے خدا کا سٹلے کا یہ خدا منگا دعا دا منگ جی منزو کو نو منگ تنگی کو پر دعا تنگی کہ امام صاحب لگا دعا اگدہ کی منگا یو کلا با دی دا دعا بندے پر دعا تنگی او کوشش کیوں چی دا دعا سے لازنو چند کو بس من رکھو دا جمعات نا اذا فرق تا فن سب جل عبادت نفارش شزان پر دعا کی او کلاوا ویلا رب کا فرغ و خدے تذان راجے کا خدے تزاریو کا نرون مصیبت و تکلیف خمارتو جی انسان او بیا کو مسلمان خواہ مخار تاو تا یوسو دا مصیبت دا ختمو لیو سو طریقے کے چی مصیبت تکلیف در باندے کرا راگی یو خو صدقہ کوئے خیرات کوئے دا خیرات اور صدقی دا مطلب نہیں چی دیگو نا باندے گا خیرات اور صدقہ دا دا چی چیتے مسکل فقیر لیو روڑے ورکا دام صدقہ دا دام صدقہ دا چی جماعت کی طالب لیو ورکا دام صدقہ دا جماعت کی دو روپے ولا دوا دا خصدقہ دا لارت جوڑا کا لارت صفا کا مسکین سرا قرضداری سرا امدادو کا پچھارے قرض پورے ہوتے پریدا نیو خصدقہ کور کے خصدقہ بابا جی زمون خدای پاکو بخی کی جگہ سے سخت مصیبت بلا گئے ناغا بخل کو دوی چی کور کے چرگوٹے لال کا وینے پا کور کے توے کا او غون سرا دا بڑھوئے چالا خیراتی ورکا یا مثلا چاو سرسی او چیلو کے لئے لال کی او اغی اغا غوخ مخد طول پا فقیرانو مسکنانو صدقہ پا مالدارم کی گی مالدار رم ورکولش صدقہ خیرات پا یوازی غریب شرط نرے مالدار غریب طول ورکولش نو چی چاوانی مصیبت راغی بیماری رالا بل آفت راغی قرضدار شو یا ارس مصیبت یا خکور کی صدقہ کوئے دخبل وست مطابق کہ یو زنانی یو اگی دا خدای پنوم خیرات کی دام صدقہ دا نہ یو سلی نو کی صدقہ با دبا انسان وصف کی گی چاہ بنے کی گی نہ یو آگے دی ورکا دام صدقہ دا یا وشوا دویم داری کی یو دو رکاتا نفلو کا سوالا دی توبہ چھو تا ہوئی سوالا دی توبہ داری کی اللہ تو دلے گا دو رکاتا نفل پدینے تو کچھ خدای کا زمان گناہ شوی وزدی پا غیر آنی ولیم توبہ در توبہ سا لیکن بعد وقت دا مصیبت دا دی وجہ نرازی چی انسان نسو گناہ شی غلطی وچی نو خدای پا غیر آنی سی دو رکاتا نفلو کا چھے کل نیت تن ترینو لکی دارا والا تخلی مو آئے لکی دارا والا چھے خدای دا دو رکاتا نفل توبے کو تا دا توبہ باسا چھے کل دا ماندن فارغ شی نو اوہا چھے خدای دا مالا توبے دو رکاتا ہو کل کدر تا پس مصیبت نیولے دا توبہ باسا خدای مانا مصیبت لگتا دو شو درم رب العالمین تزاریو کا او جالا وطا الہ رب کا فرغ فرض ماندن پسی سنت نپسی نفل نپسی رب العالمین تلا سوچت کہ اخلے تو جارا دا یقین پڑھ کے راولا چی این یمسسک اللہ بدر فلا کاشف لہو الا ہو مصیبت اللہ راولی و لرکی بے خلے
او دا وایا خدای ته چې خدای ګوره دا مصیبت تا راوستې دی استانه بغیر بل څوک نشي درکولی. که زه ډېر ټوپونه وام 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 نو خدای دا مصیبت نشم درکولی. که زه ډېر ټوپونه وام دا مقدمه نشم ختمولی. که زه ډېر ټوپونه وام دا دشمنی نشم ختمولی. که زه ډېر ټوپونه وام دا بیماری نشم درکولی. واقعی که دارو کې خدای شفا کړي نو سړی پرې جوړېږي او که الله پکې شفا کړي نه دي که نه نو که د لکونو روپو دارو استعمالی نو سړی پرې نه جوړېږي. نو خدای ته وجاړه او رب العالمین ته دا ووه او د نیمې شپې کې پاسې خدای ته وجاړه او رب العالمین ته دا فریاد وکړه چې خدای دا مصیبت راوستې تا دی الله ته به لرکې دا مصیبت زمانه لرکا یاره ته دا درې کاره وکړه ته وویره چې تا نه خدای مصیبت ختمېږي که نه ختمې. مصیبت دا دی چې په مونږ مصیبت او تکلیف راشي مونږ خدای سره جګړې شروع کړو. خدای زه دې صحیح کړم زمونږ کوم په ما مصیبت راځي فلان کې نه کوي په هغه نه راځي هلکه ته د خدای نه جګړه وي خدای به نور هم قهر زیات کړي خدای سره جګړې به نه کوي. بل مصیبت چې راشي الله ته رجوع کوو مونږ خدای ته رجوع نه کوو. مصیبت چې راشي لکه غوندې د خدای مال خدای له ورکا نو د خدای مال په موټي کې نور هم کلک کړي خدای نه ورکوي خدای نه مصیبت نور هم زیات کړي. د مصیبت او د تکلیف په وخت کې دا عقیده وساتئ چې هر تکلیف پس راحت شتا هر مصیبت پس اسانتیا شتا. یو به صدقه ورکي دویم به دغه سوالات توبه وکي او دریم به د مانځه نه پس که نفل مونځ یو که فرض وي او که بل مونځ وي د هغې نه پس به الله ته وجاړئ. یو یو کار کوئ د دنیا کارونه خو هم ډېر زیات دي هغې پسې خو منډه تړلی وخې او فرض مونځ هم شکر دی الحمدلله کوئ او خدای پاک دې زمونږ استاسو نصیب کړي. خو بعضې مستحبات دي چې په هغې کې ډېر لوی فایده دا کوئ لکه ماسپخین د مانځه نه مخکې څلور رکاته سنت دي او ورپسې دوه رکاته سنت دي او د دې څلورو رکاتو سنتو نه مخکې څلور رکاته نفل دي او سره کوئ خدای په دې خوشحالېږي. خدای چې را تا کوم مقرر کړي دی خدای له کوم خو چې تا نه دي مقرر کړی او نبی علیه السلام راته زیاتي فیري هم دله خدایه کوم نو خدای به څونه خوشحاله شي. د څلورو رکاتو سنتو نه مخکې څلور رکاته یا دوه کم کې هم خیر نفل کوه نمازیګر نه مخکې پنځه منټه مخکې جمعه ته چې راشي پکې گپ شپ لګیا نو څلور رکاته نفل وکړه. گپ شپ نهسه جوړېږي پنځه منټه پېږي څلور رکاته مازیګر نه مخکې نفل د ماښام نه مانځه نه پس د سنتو نه پس دوه رکاته وکړه دوهم ډېر څلور کې وکړه شپږ کې. نبی علیه السلام فرمایي چې شپږ رکاته نفل د ماښام د مانځه نه پس وکړل دله به خدای د دولسو کالو د عبادت ثواب ورکړي. دولسو کالو عبادت ثواب که شپږ نشي کوئ دوه خو لازما کوه خله ماسخوتن د مانځه د فرض نه مخکې څلور رکاته نفل کوه او که د شپې پاسېدی شي ښه خبره دا ده چې شپې تهجد له پاسې نو رب العالمین ته اته رکاته تهجد کوه. دوه هم کولی شي څلور هم کولی شي شپږ هم کولی شي خو اته رکاته د رب العالمین په حضور کې تهجد کوه او دغه پېشمني د خدای تزاری کوه خدای ته فریاد کوه. جون کې بدې برکت وي مال کے بڑے برکتی بچو کے بڑے برکتی مصیبت نہ بڑے خدای ساتھی او قسم لنڈی مصیبت را شیدر بیدن خدای پاک لے دا گور آسان شیر ہے وقت بے دوم رنے لگی کڑاو پہ کم کی گئے و فیدہ رہ رہا دا اللہ دے منگل توفیق رہ گی. دا یو مرگری یو خط لے گلے رکھیا تسخ کاروی دورانا کے زمون کلی دا طالبانو دا لوی رحمتنا محرومیږي نو دا دوره کول پکار دی او نیمې روزو د کندي ملګرو دا خطره لېږلي. خدای پاک تاسو خوشحاله کړي او زمونږ د کلي خلک دې خدای خوشحاله کړي. دوره مونږ په بله وجه سختکال نه کو چې مونږ سره ځای نشته. دورې هغه جومات زمونږ روان شوی دی او بل ځای نشته. او دې جومات کې که زه دوره شروع کړم نو زیات نه درې سوه کسان پکې دی برم چت نشته. او بل خبره دا چې دا کلی میان نه طالبان ډیر اکثر چې طالبان دومره ډیر په کلی کې دنه تیریږي را تیریږي هم خبره نه. او دا هم خیر مونږ درې میاشتې دغه گزاره هم برداشت کړې ده مونږ د کندي دا خلک ښه خلک دي. خدا دا کدی که باران شي نو یو ورځ هم چې زمونږ سبق قضا شي نو بیا د هغې مونږ ته کمی پوره کول ګرانی. بل دا دی چې ګرمي ده نوري نو دومره لوی ځای مونږ سره شته دی نه چې زمونږ په کلي کې څومره جوماتونه دي. زمونږ طالبان خو اتلس سوه دوه زره طالبان دي نه هغه په یو جومات کې نه ځایږي. نو ما په دې ډېر ډېر سوچ وکړو او مې له سخت کال به مونږ دا دوره چوټي کړو خالص په دې وجه چې مونږ سره د سبق د خودنې ځای نشته. اوس د پېښور نه ما پسې د مولانا رحمت حاجي صاحب زوی راغی او ډېر مینه ته راته وکړو چېرې ته راځه زمونږ مدرسه کې را دوره وکړو. طالبان لنګر به مونږ ورکړو ډوډۍ به مونږ ورکړو یو بل ځای نه هم څه کسان راغلل. خو ما وې یاره بس دې کې خپل کلي سره هم دا خبره شروع کړې ده تر څو چې موصله شي په دې خپل کلي کې بیت وباره نه کړو.
هغه ته مې د خپل کلي د تورنګلاو د خولې دا خوند نه خرابوم مې به دې کلي کښې به یې کوم په خدای پاک وسو توفیق را کړي واقعي د تورنځو ډېر خلک لکه دا چېرته رالېږلي زمونږ د دې میروز کندي مرګرو اول دا فټ بازي ملګري راغلي یاره ته ولې دوره نه شروع کړې که ته داسې خپه چې طالبان څوک نه دېره کوي مونږ یې دلږ په بېټکونو پوجرو کښې دېره کوو نو دا یقینا د کلي ډېر ملګري راځي هغوی دا طلب کوي خدای زمونږ د کلي خلک د دې ګردونوا خلک د میرو د عمرزو دا د خدای ډېر زیات خوشحالېږي د طالبانو په اوسېدو کښې د ډېر زیات خوشحاله یو یو جومات کښې دېرش دېرش او پنځه دېرش پنځه دېرش کسان دا زمونږ د کلي د خلکو اصول دي لیکن اوس مونږ سره د ښودنې دی نشته عیدګاه وغه روانه شه جوړېږي نو په دې وجه باندې چې مونږ سره د سبق د ښودنو ځای نشته نو مونږ د چوټۍ اراده کړې ده داسې هم نه شو کولی چې یاره مونږ وایو چې باید طالبانو پرېږدو بعضې نه پرېږدو دا خو مسافر طالبان دي څوک دی دی څوک د بل دی دغه کار پکښې مونږ نه شو کولی چې مسافر را شو مونږ یې بیا رخصتو چې د ده تاله مونږ ځای نه شو درکولی یا تا نه پرېږدو نو په دې وجه باندې سخت کال مونږ هغه دوره نه کوو او تاسو هم دعا کوئ مونږ هم دعا کوو چې خدای زمونږ د اختر دا جومات په خیر باندې جوړ کړي انشاءالله بیا پکښې خپله دوره کوو.